عیسی علیہ السلام سره یو ملګری روان په سفر مخکې غریبي وا مسکینی وا ملګری ته وې زما او دسو او طلاق څه دغه کور نه دغه کلی نه ډوډۍ وغواړه چې دري هغه یو کور ته ورغی عیسی علیہ السلام را سره دی وږي مسافر ډوډۍ راکنه درې ډوډۍ ورکړ درې ډوډۍ چې ورکړ یو ډوډۍ دی ملګری بنین لاندې یا صادر لاندې پټ دا هوګ سفر ته بیا ډوډۍ چل چلی دی دو ډوډۍ راوړي دو ملګری عیسی علیہ السلام ورته وی سو ډوډۍ درکړه وې دوی راغی هغه ولید چې درې وای وې درې خو در نکړې وې نه بس دو ډوډۍ یې اوسایو وسې مخې ته ورته دریاب راغی ورته وی ملګری دریاب راغی کشته خو نه وې نه پلو نه کشته و عیسی علیہ السلام دعا وکړه الله تعالی ورته د وبکلک کړي دی دواړه ور باندې واولې ملګری ورته وی وا عجبا لهذه الايه دی معجزه ته پټلوې تاج کمال ورته وی تعجب کې واچولې ویاو وې دا هغه ذات خاطر وکا چې دا معجزه درته وخودا ادري مډوړې څه ورته وی دو ډوړې راکړې مخکلال یو کلی ته کله وران کندواله لوټي پرتی وی عیسی علیہ السلام ورته فرمایل ملګری یا خو خدانه دا چې د دې ټول کلی تاریخ درته وې څنګه جوړو څنګه وران وی څه به وې یو لوټي راپورته عیسی علیہ السلام ورته لوټي ته وی دا الله په اجازه باندې گویا نشا تاریخ پلو آیا اگا لوٹا گویا نشا ٹول تاریخی دیڑے تعجب کیوں غرص قربان دا موجزہ خدا غا مخکر کی دے رہے لوٹی خبری اکڑے ورطوی تعجب کیوں چولے وی چولے وی دا اگا ذات خاطرو کچ دا موجزہ در تو خدا ادرے مڈوڑے ورسکتا نغوی نشتا بدوی راکڑی ویسای چه مخ کے لال دری خخت دسرو ضرور پرتی ورطوی ملگری اکاوشو دائیو خخت استا یو زمان یو دا اغا چاچی چا سر دری مڈوڑی دا ورطوی ما سر دا ورطوی عجب دا دمرلوی معجزات تیولی دو خڈوڑی دی نخ کارا کوا او چې سره زر دی ولې د روخ کار دی ما یو مقتدیو پاکستان کې یو وخت کې سیلاب راغله او 2010 ډیر کورونه و بیا یو کور کې کار کاو دیوالم راکاندې کلان وی دیګه پکې راو دیگی کی خخت وی دستو زم کار کو مزدوری بل ملگر امکار کی اغبتا دیگے لیدل او ما لیدل حسین جد بنی لیدل او غوی جد بنی لیدل خود دیگے دا خخت رڑک ویدتا یم چوار سوبران والا مدا مقصد دے جدے دے کد دے جکشی زو بدی دیگی خیزو کم او بتختم دیر آتا ہوئی زو خطا گینے موقع تتا گئی نوچی روا نور خطا گئی دوار ما ورطوی ما خدا او استاد پارا وقتی ویچ بس زیگا دا کار باگا ما تم بانا گولیو دتم باگا کارو نشو بس وی پا دیگی می خیز کرو او منڈا مکڑے او کانوالی میرا بسرا منڈا ما بس چاکروی بسرانی دی نشو راتوی چه مڑکے میم خود دیگے خود مام بیدے لو لیکی خخت دی خخت رانا وی ما یو خخت ورکر
ویلنا پدی کار دکی خلاصه دا د چې درې خختې مې ورکړې د سرو زرو خخت کتا سو دي وړي وړي ما وینوري نشته پکې بدرې ماتم پاتې وی چې دا دیګې مې ویوړو د کې درې شخت ماته وی دا درې شخت مې بینګ کیږي او د پدې ټریکټر ټرالي کې کار کو تیګي به راځي نو مې ته اوسم تیګي را چلے کړ المشم به اوس وی کدا ټریکټر خخت تیګي پرېګدم خلک وې سب مالدار خخت قران وای نو لاسونو نه وی روانه دي ګور اوس ویني ته روانه او دا مې بینګ کیږي ځامن ته مې نه مې ګور دنیا د دنیا به منی خپل عاشق او مغتی کو تو مقام کړي ځان ورکړي خو سہولت نه ورکړي نو دنیا چې دا خپل عاشقان ټول غلط عیسی علیہ السلام ورتوی وخت استاو یو زما یو چې چا سره ډوړی ورتوی ما سره ورتوی د خدای بندا دریا باندې میراواړه ولې خخت دیونه خدا زبردست تاریخ لیدتو خخت دیونه خدا دنیا دی ولیدا درې واړستا خو زموستا ملګرتیا ختم عیسی علیہ السلام بلال شاله دې درې خختی دراوي غست لار کې پیغلر او تدری خخت چیرته وړي خو نو ورکړ دې ته مړ درې واړه خخت غلو واغست چې وای غستی یو بل په وی زبردست اغلا موکړه دا روپۍ والا بازار نه زبردست کړی راوړه وخه چغو هغه ملګری ته روپۍ ورکړه هغه بازار ته لاړ کړی تیار کړ خپل وی چې راشه خپل ډوډۍ هلته او دوی له پدې کړی کې زار واچ دا دواړه چې ډوډۍ وکړي مړ بشي درې واړه خپل بستای دا غلا اکثر خپل منځون کې یو بل وایي دوی ځان سره فیصله وکړه چې دې راغې ته باندې جوړ کو دومره وخت تیر کو دې به مړ کو نو یو نیمه خخت بستا شو یو نیمه بزماش هغه اذان ته ډوډۍ الته وکړو چې کړه راو دورته وی تاسو نه وخت راغله دومره وخت تیر کو پسر باندې وغه مړ خپل منځونه کې وی چې یو نیمه خخت استا او یو نیمه زمان راځي دا ډوډۍ کوته وکړو ډوډۍ کې غزا هغه چې دواړو کړه دا دواړو خخت یو مغه سي عیسی علیہ السلام چې هغه خوان راته مېز کې درې خخت پرتی دي سلور عاشقان کمړ دي یو د ملګری او درې غلونه وی چې یا الله دا د دنیا محبت ده دا درې واره په ظاهري حسن باندې غلط یو بادشاہ وزیر ته روپۍ ورکړي درې ورته وی وزیر دې دی روپۍ وسره وړه دی روپۍ بیا راوړه د درې روپۍ 900 بیا وزیران مخ کې ډېر روپیا وې صحیح ده اچلار وی روپۍ د خود واغست یو روپۍ مسکین فقیر ته ورکړه یو روپۍ ډمه ته ورکړه چراغ وزیر سره وکړه وی د وی روپۍ مې سه وسره وړه داواله نه خود په اوس پکار اخرى یو روپۍ می فقیر او مسکین ته ورکړه دا به اخرت کې پکار شي بیا یو روپۍ می دمه ته ورکړه نه اوس پکاري نه بیا پکار دنیا خو ته چوي او یې ځان اخرت ته ولېږي او کومه دنیا چې نه اوس پکار شو نه بیا پکار زملګرو توای مو ملګرو په دې خپل ژوند کې منځونه قضا نه کوي قدر د قضا شو متصل قضا را روزیو نه خوري کروزه مو خړه قضا راوړي بیا دا بچی مو ګره خلق بیا مو فدیه نه ور کوي ماته یو ملګری ټلیفون کوي پلار مړ دی او ویل صحیح اسقاط کوم پلار پس صحیح خیرات کوم چې د شریعت او د دین مسله اړه اچ زلالم او ته حساب کو هغه پلار چې ډېر گزار قسمونه به
کنزم ډېر کوي ما چې ورته حساب وکړ سلويخ لکه کالدارې ته جوړې شوې ما وی تب پلار پس سلويخ لکه کالدارې چې صدقه کې کنه نو پلار باندې د قبر د جاخې نخلاص اوس مسله دا ده چې څوک وفات شي دا غمال بدري سي کې دوی سي د وارثانو نه یوې څه د مړي حق نو مې راځي چې تاسو د ازمکه او د کورونو وګورئ زمکه او د کورونو حساب دیو کې یو سل او شل لک روپۍ ته جوړ شي الکه مې بختور پلار کم مال چې تاسو تفریق دا یو سل شل لک ده د استاد پلار حساب کې درې مجبوريږي سلويخ لک یو سل شل لک چې په دریو تقسیم کې سلويخ لک دي جوړي او دلته چې من حساب په منځونو د قسمونو وکړ دام سلويخ لک دي باس کار سمشو سلويخ لک روپۍ د کور نه روباسا چې استاد پلار پسې صدقه کوي خپل کار وکړي ټول به کوي سلويخ لک څنګه وو مې د تفریق دی یو سل شل لک خو سلويخ لک نه ورکړي نیک سړی نو تاسو ته وای خپل منځونه کوي قضا کوي ما روزي مچو پړې متصل قسمونه مکوي او چې قسم مک او حانس پکې زر روپے افغاني باور کوي مسكين تا به در پسې سوکای نه ګور دنیا محبت خلق باندې داسې غالي او دا سنت طریقه ده مونږ تم اسلام او دین ویلي چې مل مراشي کنه د ناس خلق تعارف ورته افغانان الحمدلله دې سنت باندې عمل کوي چرته موږ تاسو چرته ملمانو شو کنه بیا په فکر مکړې تعارف کوي دا فلانه ده دا فلانه ده دا فلانه ده زموږ استاد وطن کې ډېر کمالات دا د شریعت او د دین ډېر سنت چې دي دا زموږ استاد رواج ګرځي زموږ علما وایي مسلمان به د اسلام او د دین مسله رواج کې داخله چې رواج کې داخله کړه به پریګدي عادت او رواج موږ تاسو پریګدي او چې دین موږ تاسو رواج ګرځاو دین موږ تاسو عادت ګرځاو به نه پریګدي زموږ بعضی ملګری وي افغانان چې ګیره پریګدي وی دوی ته الله ثواب نه ورکړي او چې پټکه وای دوی ته الله ثواب نه ورکړي ځکه دا د افغانستان یو کلچر دی موږ واینا ته د دین د مسلې نه خبر د اسلام او د دین مسله دا چې اسلام او دین با خپل رواج کې داخل کی رواج څوک نه پریږدي نو د اسلام او د دین مسله به نه پاتې نو موږ تاسو الله تعالی په ګیرو په پټ کې ثواب راکړي د یو پیغمبر تعارف رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تا جبرئیل علیہ السلام کو بیا ورته فرمایل قربان د دې ټول انبیاء دا تمنا ده چې موږ ته یو دوه رکعات منځ راکا تب جمع ورکړي دی به مقتدیان رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ډېر مؤدب ورته وی جبرئیل د آدم علیہ السلام دا زمون پلار دی دا ابراهیم علیہ السلام دی دا زمون پلار دی دا ټول کافر دي دی بجمع راکوي نه قربان د دې هر یو تمنا دا چې ته به د امام ګرځېږي ټول پیغمبرانو علیهم السلام ورته وي قربان زمون د ټول دا تمنا ده ته به جمع راکې دوه رکعات منځ راکا جمع ته مخکې شو دوه رکعات نفل منځ او دا ګوره داسې منځو چې رسول الله مبارک په دې منځ کې سبحانك اللهم موي سورۃ فاتحه موي سورۃ موي اکم پیغمبران چې ورپسې ولاړو کړه یو لک سلیر زرا یو لک سلور سلوی زرا هغه سورۃ فاتحه ونوي مسله د نه یې نشي ګوره یو لک سلور سلوی زرا پیغمبران یو لک سلیر زرا یا دو لک سلیر زرا پیغمبران چې رسول الله مبارک پسې ولاړو او مقتدیانو هغه نبی علیہ السلام پسې سورۃ فاتحه ونوي
دا سی منځو کچ امام پسې سورۃ فاتحه بنو او د ټول منځو شو کنه منځو شو دا زمون ملګری چې موږ او تاسو ته وایي چې امام پسې به سورۃ فاتحه خامخا موږ وایو دغه پیغمبرانو دا منځونو ته سوي چې د 1,40,000 پیغمبرانو منځ نه کیږي بغیر د سورۃ فاتحه نه ویلې 2,40,000 پیغمبرانو منځ نه کیږي نو د رسول الله مبارک د امت باندې کیږي موږ تاسو ملګری د سی غوګونو ته خبري راځي کنه امام پس چې ولاړ سورۃ الفاتحه بوای ما خام مسکو ما سره یو ملما ولاړ او امام چې مخکې شته سورۃ فاتحه وي اچي منځو شما ورته وی ورور لای وی ملما ما ملما یو مسلمان د اسلام او د دین مسله ده چې مقتدی به امام پس سورۃ فاتحه نه وای تاولی تا تک چا مسله کړي غلطه درته کړي او که مسله درته یاد ما ته الوا وینا ملما ما خپل بیا د سکارونه سو کم چې درته وای چې مقتدی به امام پس سورۃ الفاتحه وای دا غلطه مسله ده دا د اسلام او د دین مسله نه دا زموږ ملګرو د ځان نه جوړه کړي مسله دا وګوره بیت المقدس ته تمام انبیاء راجم دي رسول الله مبارک منځ ورکای خو مقتدیان سورۃ فاتحه نه وای والک 1,40,000 پیغمبران نه وای ته زه بزرګم دی وای استاد بزرګۍ نه قربان بزرګۍ دي د پیغمبرانو نه مخکې او دا مسله یاد ساتي بزرګۍ بکاو تقوا بکاو په اسلام با عمل کو خود اسلام نه مخ کې قدم نال دومره بزرگان کېږي مچ اسلام شاته پاتې او ته مخ کې روان دا بیا صحیح کار نه دی په کار دا دی چې اسلام کې دنه بزرګیو اسلام کې دنه عمل کو دا صحیح دی رسول الله مبارک ورته 2 رکعات ورکړ اول رکعت کی سورۃ الفیل وی الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل دویم رکعت کی سورۃ القریش وی لإیلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف ولی 2 رکعات ولی دا 2 سورتونه پکې ولی ودا سکا رسول الله مبارک دعا وکړه ربا زه خودي امت نه پورته کېږم اسمانونو ته زما امت علاقه نشي الله ورته فرمایل 2 رکعات منځ کزمکه کې اول رکعت کې سورۃ فیل وایا دویم رکعت کې سورۃ قریش وایا زما پیغمبر وزر کاله مزل بکې خو چې بیا راځي ستا امت ته مغه منګ ته مسله دا د کله د کور نه وځي په سفر ځي کور کې 2 رکعات منځ کا اول رکعت کې سورۃ فیل وایا دویم رکعت کې سورۃ قریش وایا دا یاد ساته ستا د کور کا گروپ هم سوځیدلو بیا زتا وان بندو باز خلکو 2 خزي کنه 2 خزي ونه کوي ګور دي دا چې کړي مينو بس دغه کړي د نور خلک غلط نه کوي چا چې 2 خزي کړي خلکو ته صفت کوي هغه نورم په غم ور خلک په غم وانه راوي کورونو کې جنگونه راځي کنه اختلافات راځي کنه کله د کور نه وځي 2 رکعات مسکوا اول رکعت کې سورۃ فیل وایا دویم رکعت کې سورۃ قریش وایا ساده کور گروپ پنسوځيږي معصوم بدی درز نه خورځيږي بنا خزي بدی جنگونه نه کوي کور ته بغل ناراضي په کوم صفاتونو چې دا کور پرې خېره اق صفاتونو باندې الله تعالی اسلام او دین کې دومره مزید رسول الله مبارک کې 2 رکعات منځ کو اول رکعت کې سورۃ فیل وی دویم رکعت کې سورۃ قریش وی لاړ زرګونه کاله مزل یو چراغ بستر مبارکه مغسی ګرم او د دروازې چې کوم زنجیر او مغسی حرکت وکاو دې 2 رکعات کې دا کمال رسول الله مبارک چې منځ کو او پیغمبران علیهم السلام ته مخراوا واخر دعوانا ان الحمد لله